میټو څه ګلو نن په دا باندې بیا یو ورچار کې چارې میټو څه داس کې سم وی چې میټو څه ور په دا باندې ودا دی داسې ستنه باندې راګوي مطلب پیندره باندې نه وړه وړه چې دې سره ملاو کې چې داس په دې د کسون پر په دې ته ټول پر خلک لګوي ٹھیک شو دې دې پر میټو داس وي چې میټو سوال لوډ شي ټاپ تا لوډ دی ټاپ ته پورې خبره تکړه و چې میټو څه بیا یو دا شي دا دې میټو څه دغه لګوي پیندره لګوي دې پر میټو سرکل وخلی سرکل ډېر غټه ونه وخلی تاسو ټیک شو چې د وټه وي کنه پیلره وټه نه وي وړه بیا سه دا ډیکوریشن دی پوره وي اس ډبلیو ته لوډ شي کسي یې میټو څه دا ډېر په احتیاط باندې وچار کې چې دا څه نه وي چې تاسو دا څه تاسو کسي دی نه دا نه دا ته دې کې ایم کمانډ وایي تاسو انټر دې نه باز پروګرام انټر دې نه بعد ودا داس قسم روم شي تاسو ناسي نو لري ٹھیک شو او تو سے دیپنس بات کا سیدا متا غټول راکوي کنه ایسو ته وی کې اپ سیټ وی بیٹو سے اول هم جو دې غا وکسي چې دا میټو سره سیمره دو کسي چې دا خو خلی په دادی باندې تو سی اور اف 8 زو یو چې دا دې میټو سره ډایمیټر یې سیمرز یک فوټ تا کنه چې یک فوټ به ډیر انو دو ها مې ډیر غټه وی एक फुट तक का चेंज غیر وګړو کنه اچھا دا شو کې چې یو ریټو چې بیا سیټ وخلی دیغه تقریبا 9 کی چې 9 کی بیا وړاندې درشي ده ها تو څه کوي 3 چې 3 کی 3 نه سیټ به نه خپل به نه 3 5 ډېر وړي کس بیا فورسي 3 ونه دا شو بیا سیټ او سیټ یې سره کی ټول دا 1 فوټ ته اچھا دو ایک دا څه وکړي چې بیا سرکل میټو څه وخلی سرکل دې ودا څه وکړي چې دوی میو در کمالي کی ها ممیو چې کله میټو سمانه وي دې دې نه میټو څه لاین وخلی اسه ٹھیک شو دې پره ایسه میټو سرکل په وخلی ها سرکل وی میټو ست دا میو در وکړي سم ویل نه کوي څه شي پټکړي دې نه بشره د کېجو پټکړي دا بدل ترې دا وشو په فلو دا شو اچھا دې نه بعد کې مو دو ګرونه میټو شروع وکړي سرکل روح نظر تابع کړی دي سرکل تو څه ویني نه دا په نوم څه وینډو کنه د نه دا غوی دا کنه د نه داس بیا نو شي ویني کنه تو څه سرکل چې مو د میټو څه سرکل مې والا بیا نو شي سریاوي مې چې څه بره دا دا نه دا مې افکار دا کنه سنیپ دا تو څه وای چې کله دا تو څه وای دنه بعد پرو شي نه دا ویني دا مې ډېر کنه بس دا صحیح اس وی دینه بعد کې مو د ګورنې میټو دا درې کې دینه بعد مې میټو دا غدرې کې دې میټو خپل لیاق شتا غلیاق نو آی به تر وخت خدای میټو د ګورنې څنګه کې داس کې ها کیمرا دا وی 3 فوټ دا وی چې ته وی ٹھیک شو 3 فوټ شو کنه اس وی 3 فوټ نه بعد میټو سے درسته لیکټ کړه دینه بعد ګورنې کلر تړل شي دا دې باندې وګورئ دینه بعد دې درشي پیلر اوړه باندې پیلر گئی نو دا ریلینګ ور کړو اچھا ریلینګ نو ور کړو اینه باندې میټو چې دیکا پیرو خپل میټو دا دور تشدي په آر باندې په طرف باندې وګورئ دې پر وځه کاپی روخلو کاپی کمانډ انټر جو تو شپه دا څه وکي دا د غاښ څه کوي تاسو دا به سټوډیو ته وړوي و چې کله سټوډیو ته وړوي چې به دغه دغه پته ولګي ها eso pata لګیږي کنه هیڅ میټو سره وکړي دا شي ایسو ګنو ته کاپی کمانډ وکړي انټر وکړي انټر اباد چې موږ چې دا لیکچر دی درې پر وته کنه څه کوي صحیح ده خیری درس کی طرف ته دا خبر دی نه بیا سره
ستړیاوي سره ډېر بیا دغه طریقه تاسو پیږي اس ګولنې بجو دا کسي کاپي دیغه ولا څنګه وخري په د نه را باندې انټر کې انټر دته دا دي تاسو وخري دا دی ویني نه دا دا ورته وخلي لوډ وشي کسي دا دی وکړي هغه مطابق به دا ولر سي ویني دا فاصله هغه وي دا څه چې دا ګوشه ګوشه پاتې وي بس انټر یې کاغه دا درې باندې دا فاصله راوړل جو دا دام تو بچا رہا ہوں درې وی کی ا دې نه بعد کې دې ګولم شو سوی طرف ته لګوي میرر ورته ولګوي میرر کمانډ چې ورته راوي کی ام آی انټر زورته وی چې تاغه راکاسته مې ولې دیګه ایره نوسته ابله کمره شي ته چې بچنه وکي صفه ابله کمره شاره کې از نوسته ته وی چې دې ویډیو مې ورته کړته صحیح ته وطن دې پرېښ نه راځي دا ولګوي ها ا دې نه بعد انټر کې ګولونه چې کله انټر کې کسي سیده غاور ته غوړې کوسي دبه ګورو دا کنه انټر دا غلط کوم نه کړو کنټرول زد بیا چې کې ورته دې څه درې مطابق ام آی کمانډ انټر داغه انټر دا انټر دا څه شو دا دې شنو بس دا دې دا خپل پوینټ مونږ دای نه کوي دا وای غلط دی میکنه دا پوینټ نه دا سنپ په کلوز کړه سنپ په کلوز کې ستړي وي دا څه وږي چې څوکا درته وښایي ایسو دا څه وږي چې لوډ وشي د دغه لپاره بیا کاپي وخوري کاپي کمانډ چې یو مستری وي دا به ځای نه ډېر نه مستری وي ډایرکټ بل کمانډ دا وکړي او دا انټر یې کې ګولونه ا دې دی نه ونسي ټیک شو که څنګه دا بلکې د غیژ نه نیولې دا څه دا غوا د غیژ نه ونسي اچھا خدا مې سیور بهر ته خپل لګوي دا بیا بهر ته یو درته ولګوي دې نه بده پروشي اس په دا دې طرف نه مې لګوي اچھا کاپی کمانډ انټر بار کوډه یو دا دی ولګوي اینه باندې بیا وروړي ها اس په دا درته وړوي داس کې څه انته په دې نه درې کې دا ودرې کې او دا ودرې کې دا ایسه میرو سوال دا سیټ کوي په له وند ټیک شو مخته وي یې سیټ کی شیفټ ته ولته مو سړوي شیفټ ویلې نه دا مې د خپل دا درته وړي ٹھیک شو دا وګورئ تو چې څه اس و مو کمانډ ولګوي مخشوي سي مو کمانډ ام انټر مو کمانډ دنه دا ورشتي سیمه په تلې امرو صحیح ده اس د دې په پوز باندې لګوي نو کاپی کمانډ ورته وخلې انټر وی کې دنه بعد به انټر کې کسي کاپی کمانډ چې د کیمره د نیولې په غیر باندې ونسي ٹھیک شو اس ولوډ شي کسټم یو نه بعد امپرس بیا ورو شي اس ډبلیو یو دا ورو شي چې راته یې ولته یې د پرشوي دي کنه یره راته دی ویني نه اوس بیا نو خلې یو ور مو کمانډ انټر زیرو ریرکی صحیح شپیس درکی داخل درکی شي دې طرف نه دی کاپی کمانډ
انټر دا ولګوي دلته دا ولګوي دا نه پاتې ده ټیک ده صحیح شو دلته دا خو مش وطن دی دا پاتې ده دا به کیمه پوینټ ووست هیڅ یو به شیډ شو سي شیډ چې جګړه اوسې وځي دا سی به ټیک شو یې زمينه په دا باندې لاین وکړو لاین کمانډ په دا باندې وکړي په دا باندې مش لاین کمانډ خبره مې ته کړې چې لاین کمانډ په راکړه چې تاسو په دا غیشه په خلی په دا شي بیا 3D ورته وکړه 3D نه دا 3D وکړو دا 3D مې سره تر وکړي ا دې وچته میونز نه نو دا میونز وکړو ا دې هغه وچته نه دا میونز ا دې هغه وچ میونز ا دې نه بعد چې تاسو کدا څه ګورې یاو څنګه تاسو په لګوي بیا ها ولا کې ضرورت تا کې دوه نه ایسو دور ته موږ څه دا بیا غاټاړوي ٹھیک شو صحیح ده دا څه وږي چې موږ سپیلر نه باندې کې پیلر حواله ته موږ څه واغارو غاړه ورته جوړه کی سرکل وروخلي سرکل موږ څه روخلي والو شي اس دبليو وی وتا ټاپ ته ورشي ټاپ نه بعد ورشي دی دا چې تلان کې ګورل دا سرکل صحیح ده کنه کبره یو سرکل اوړه کا غټو ځای د سره ویوا بلا وکړي سرکل بلا سره وکړي وا نو چې ډیزاین وکړي دغه بعد ټي ار ډبل انټر وای دا ودرې کې دنه بعد تا ګورئ هغه طرف په میټر سي جوین دا میټر سي لاین وای چې کیما په دبون دی پی بي اف ایټ وای دنه بعد بیا وای ټي ار ډبل انټر دا ودرې کې چې دا په دې باندې جوین کمانډ کې ټو صحیح شو کنه دا میټر سي اس څه کې دا باندې لګوي پوس پاپا ټاپ ته ولور شي دبليو وګورئ اس دبليو نو ورسته وي چې کوم د پروسس شي دی دا نه دا یې سوي روټیټ تا کنه دا یو څه وکړي انټر دا 90 ډیګري ودا تاسو وکړي دا چې دا موږ په دې باندې چې څه په دې باندې ټوټال ورشي ٹھیک شو چې موږ دغه نه کاپی نشو خو موږ په دې نه کاپی ته وکړو کاپی کمانډ ورته وکړي دې نه باندې به ولې چې دې نه باندې ورشي پریس پولو نه اچھا لوډ به شي غته تاسو یو Command you're very sweep होगा ना तो लीजिए sweep command समझा sweep command दा बस 10 से बंदे ना 10 sweep ना ये तो ना जब 10 से बॉर्डर में भी इंटर का कीमत यार जरूरत है जो पता लिया बोलते तो दरी दो दा डायरेक्ट पर वाली भी ये ना और स्पेस में जो 10 की जब डाल लाइन बंदे वे زه دا غدا ته ولاګم ام ای انټر زه ورته وایم چې دا کې درته کې دا د ترتیب ټیک شو نو دا ولاګو کنه په اس دا نه نه دا ځي که کمپیوټر چیرته تیز ځارو بنا خو ټیک شو دا فیلټ کمانډ مونږ کا چیرته د نو کړه ته طریقہ وښایې اف تو څه وای دا واکسي انټر کې دینه بعد ودارو والی زه ورته وایم چې دا متعددي پرته انټر دا تو څه به کېدای شي چارو دا دینه دا د ویډیو ډاکوي کنه اسکو دا په فیلټ کمانډ ډاکوي اف انټر دا انټر اف انټر دا تاسو دا په فیلټ کمانډ باندې چې دا بالکل به تر ملاو چې یو شای ورسي دا وګورئ ٹھیک شو په فیلټ کمانډ باندې
په یو دا داسې مې چې بیا وروسته دغه شی ورسره واخلي که نه دا وغوښتی چې سره ٹیم تو اس کو کھلے واسطے فار ایگزامپل ویڈیو دغه استعمال کی دا ګلونه مو کمانډ کی ویڈیو سے دینه بعد وروشي دیتا دینه بعد وروشي دیتا وروشي ٹھیک شو داس ویډیو ته بیا لګوي که نه لاین باندې ورته لګوي چې لاین باندې ویډیو بیا ورته لګوي په داسې وکړي چې دا شی ویډیو څه وخلي ها دینه کاپي وخلي دا سره غلط انټر زه یې کسې چې کیدوی باندې ویډیو څه وځي زه وایم چې دا ځای چې داسې قسم ودرېږي ټیک شو هغه یې به داسې کسې نوړی شي دا ټوټل په دا دی باندې ولګوي به درته لاند کې دا و صحیح ټیک شو انټر ورشي دا د ویډیو سره دا ولګي دا نه راخلو شو دا ماده کړل دې نه باندې ویډیو سره اړ دی خبر ولګوي دا به سره ترای شو خالی مې د بغیر د امر لګول سویپ کمانډ به استعمال کړلو دې د پوره بیا ان شاء الله ولزي درس بیا وي